اسی خو چې منکم اډیشن د لپاره کوم نرمندان را غواړو د غی سره منګه داسې ډیر ټکی نه وایو خو د دې سره ټکی زکه وایم چې په شا باندې یو نوم دی او هغه بلبل سرحدو تمساز مروت د غی بچی فلکناس ته بلنه ورکو I'm not the one who's running away.